د اوکراین دا مسلمانان او روژه په خوله سرتیری تازه د روس په خلاف د جګړې له لومړۍ کرښې راستانه شوي دي. دا سرتیری ډیر وخت د هیواد په ختیځ کې په جګړه کولو تیروي، نو ځکه ورته په جومات کې د روژه ماتي او لمونځ موقع ډیرې په لاس نه ورځي. سید اسماعیلوف پخوا په پوز کې نه بلکې په اوکراین کې د مسلمانانو د یوې ټولنې مشر او مفتی و، خو کله چې روسیو ځواکونو د 2022 کال په فروری میاشت کې پر اوکراین یرغل وکړ، د هغه ژوند بدل شو. لکه د ځینو نورو اوکراینی ولسي وګړو، اسماعیلوف هم خپل ورځني کارونه پرېښودل او د خپل هیواد د دفاع لپاره یې د جګړې میدان ته ودانګل. ما دوی لارې درلودلې، یوه دا چې په جومات کې د ملا امام په توګه پاته سم او خپل وخت په دعاګانو تیر کړم. دومه لار دا وه چې ولاړ سم او د خپلې مور وطن لپاره وجنګېږم. ما دومه لار غوره کړه. اسماعیلوف او ځینې نور سرتیري د جګړې لیکو ته خوراکي مواد وړي او روغتیایي خدمات ترسره کوي. دوی زخمیان روغتونونو ته رسوي او د هغوی د ژوند ژغورلو هڅه کوي. هلته د کلي د جومات ملا امام د سرتیرو د حوصلې ټینګو ساتلو چارې پر مخ بیایي. هغه نه یوازې د هغوی د خوندي پاتې کېدو دعا کوي، بلکې وریادوي چې روژه د دښمن په وړاندې د بریا میاشت ده. ټول پوهیږو چې روژه د زغم، حوصلې او کامیابۍ میاشت ده. روژه یوازې خوراک نه کولو ته نه، بلکې د ښو کارونو کولو ته وایي. ښه کار له خپلې خاورې دفاع ده. زه دعا کوم چې الله زموږ جومات، زموږ سرتیری او زموږ هیواد وساتي او ظالمانو ته سزا ورکړي. زما لپاره اسانه ده چې د جګړې په دې وخت کې د روژې په اصولو په سختۍ عمل وکړم. دا موږ ته لا نور جرأت راکوي. اسماعیلوف او بل هیچ چاته معلومه نه ده چې کله به پر اوکراین د روس یرغل پای ته ورسي، خو هغه وایي دا خبره یقیني ده چې نوموړی به په جومات کې عبادت او د جګړې په لیکو کې د سرتیرو مرستې ته دوام ورکوي.